پاجزی سره ګورې زریله کېږي نه پاجزی سره عزتمن کېږي حدرنېږي ستا په مال به څوک څه وکړي او ستا په شهرت او په دبدبه به څوک څه وکړي تاکي اخلاق نه وي تاکي عجزي نه وي ځان سره د هر څه جیب کې کېږي وادي وري هغه څوک چې څوک وي چې زه عجزي وکړم زه به سپک شم لکه ته اوس مجلس ته ور ننوتې ښه عزتمن سړی ته ښه قدر منې او د ځان نه کمزوري کس ته ځای پرېږدي او بل مخکې کېږي تاسو مخکې شي ته د هغه نه عزتمن یې ته د هغه نه اوچتې په علم کې په ایمان کې په تقوا کې په مال کې په شهرت کې په جیداد کې په روب کې په دبدبه کې په هر څه کې او ته هغه ته شروع کړي الله اکبر دا کوم خوی دی څومره مزه کوي څومره مزه کوي چې ته اوچتې او ستا هغه اوچتوالی دې سره ښه اوچت شي چې ته د ځان نه کمزوري کس ته وایې چې ته زما نه غواړې